پاکستان کې میشت افغان کډوال وروستیو کلونو کې تر ټولو سخت نړیوال بشري ناورین سره مخ دي. د بیرته ستنولو تر نامه لاندې د پاکستان حکومت د جبري شړلو یو کمپاین پیل کړی دی چې پکې تر ټولو ډیر زیانمن شوي کسان لکه ښځې، ماشومان او هغه کورنۍ چې له ډیرو کلونو راهیسې هلته میشته وي نښه ګرځول شوي دي. دغه اقدامات د نړیوالې ټولنې له سخت غبرګون سره مخ شوي او د نړیوالو بشردوستانه قوانینو د نقض په اړه یې جدي اندېښنې راپارولې دي. د دې پراخېدونکي بحران پر مهال د سره صلیب او سرې میاشتې ټولنو نړیوال فدراسیون د بیرته ستنېدونکو لپاره د بیړنیو مرستو او خوندیتوب د برابرولو په موخه خپلې هڅې پیل کړي دي. د همدې موضوع په تړاو موږ غواړو د یاد فدراسیون د کابل د دفتر د ستراتیژیکو اړیکو او همکاریو له مشرې هوما نادر سره ځانګړې مرکه وکړو څو د اوسني وضعیت او د روانو مرستو په اړه ښه معلومات ترلاسه کړو. ښاغلې هوما نادر، مننه چې د نن ورځې د حساسې او مهمې مرکې ته مو وخت راکړ. له تاسې د زړه له کومې مننه کوو چې خپل ارزښتناک وخت مو راکړ. ډیره مننه چې ماته مو وخت راکړ. هو، راځو لومړی پوښتنې ته. لکه څنګه چې پوهیږئ، له لسیزو جګړو، اقلیمي بدلونونو، طبیعي آفتونو او کمزوري اقتصاد میلیونونه افغانان سخت اغېزمن کړي دي. د دغه ننګونو د مقابلې لپاره IFRC تر اوسه کوم مشخص اقدامات ترسره کړي دي؟ په ځانګړي ډول د تیرو 2 کلونو په ترڅ کې carried out so far, particularly in the last 2 years? Sure, thank you. That's a great question. So, as you've said it, Afghanistan has been severely suffering from a prolonged humanitarian crisis. یقینا مننه، دا یو ډیره مهمه پوښتنه ده. لکه څنګه چې تاسې وویل، افغانستان له اوږدې مودې راهیسې یو پراخه بشري کړکېچ ښکار دی. د کړکېچ د اقتصادي بحران له لوري لا نور هم جدي شوی دی او د دې بحران لومړی ګام بې له شکه په 2021 کال کې د افغانستان د شتمنیو کنګل کول و. افغانستان یو داسې هېواد دی چې اقلیم د خطرونو سره مخ دی. طبیعي آفات دوامداره، پراخه او تکراري دي. له بل پلوه د دې هېواد خلک د جګړو له څو لسیزو دقیقاً 45 کلونو تیر شوي دي. افغانان د جګړې د سړې جګړې قربانیان پاتې شوي دي چې نن د جګړو دوامداره پایلې تجربه کوي. سربېره پر دې هېواد له یو خورا سخت رواني روغتیايي بحران سره هم مخ دی چې هرو 2 افغانانو کې یو تن له رواني ستونزو سره مخ دی. خلک د انزوا په حالت کې ژوند کوي او د تیرو 4 کلونو په ځانګړي ډول له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. دا واقعیت له پامه نشو غورځولی چې اوس مهال د هېواد نیمایي نفوس چې نږدې 23 میلیونه تنه کېږي له خوراکي ناامنۍ سره مخ دي او مشخصاً 9 میلیونه تنه د بیړنۍ لوږې له حالت سره مخ دي او له دې ډلې 3 میلیونه ماشومان د شدیدې خوارځواکۍ له ستونزې سره هم مخ دي. دا ټولې ننګونې او ستونزې د افغانستان د اوسني وضعیت شالید جوړوي. اوس د سره صلیب او سرې میاشتې ټولنو نړیوال فدراسیون IFRC دنده لري چې له خپلې شبکې یعنې د 191 ملي ټولنو له لارې نړیوال بشري پراختیایي هڅې همغږي کړي. افغانستان کې موږ د افغان سرې میاشتې ټولنې له خوا کوربتوب لرو چې یقینا تاسې به یې دلته پیژنئ. هر څه چې موږ د IFRC په توګه په افغانستان کې ترسره کوو د افغان سرې میاشتې ټولنې له لارې ترسره کیږي. موږ د دوی د سترو او مهمو پروګرامونو ملاتړ کوو لکه د لومړنۍ روغتیا پاملرنې خدمتونه، د کونډو لپاره خوندي سرپناه، د آفتونو لپاره چمتووالی، غبرګون او مدیریت پروګرامونه. موږ خپل تطبیق کوونکي نه یو بلکې د افغان سرې میاشتې پروګرامونه پیاوړي کوو ترڅو دا خدمات وړاندې کړي. مننه. هو، د تیرو 2 کلونو په ترڅ کې زلزلو،
او سیلابونو د سلګونو زره افغانانو ژوند سخت اغیزمن کړی دی. سره له دې چې IFRC مرستې برابرې کړې دي، تاسې څنګه ارزوئ آیا دا مرستې او پروګرامونه چې یاد فدراسیون یې له دغو خلکو سره کوي بسنه کوي؟ د بغلان او د هیواد په شاوخوا 22 نورو ولایتونو کې د سیلابونو پر مهال د سره صلیب نړیوال فدراسیون د سرې میاشتې له ټولنې سره اوږه په اوږه ولاړو. موږ همداراز د خوست، پکتیکا او هرات زلزلې شاهدانو او افغان سره میاشت تل د لومړنۍ کرښې غبرګون کوونکې پاتې شوې ده. هغوی د اړتیاو ارزونه د لټون او ژغورنې عملیات ترسره کړي دي او موږ د IFRC په توګه د لومړیو 40 تر 48 ساعتونو کې له دوی سره یو ځای په ګډو ارزونو کې برخه اخیستې. هو، موږ د نړیوال ملاتړ غوښتنه کړې ده. مثلا د هرات، خوست او پکتیکا زلزلې پر مهال مو د نړیوالې مرستې غوښتنه وکړه څو د افغان سرې میاشتې د پروګرامونو لپاره مالی سرچینې برابرې کړو. موږ د سرپناه جوړولو، ګرمو خوړو، د ګرځنده روغتیايي ټیمونو، واکسین، درملو او نورو اړینو اړتیاو پوره کولو کې مرسته کړې ده. افغان سره میاشت د دې لپاره ځانګړې ده چې هغوی د 26,000 رضاکارانو شبکه لري چې د ټول د امغو سیمو خلک دي او د خپلو خلکو اړتیاوې او چیلنجونه ښه پیژني. زموږ دنده دا ده چې د افغان سرې میاشتې له هر هغه فعالیت څخه ملاتړ وکړو چې له موږ څخه یې غواړي. Yeah, Ms. Homa, as you know, the reduction of global humanitarian aid. هو اغلی هوما، لکه څنګه چې پوهیږئ له 3 تر 4 میاشتو راهیسې نړیوالې بشري مرستې کمې شوي دي او دا هغه موده ده چې موږ پرې دقیق نظر لرو. موږ ګورو چې دغه نړیوالې مرستې د افغانستان په ځینو برخو کې په بشپړه توګه بندې شوي یا کمې شوي دي. ستاسو لاندې د دغه کمښت ځینې احتمالي منفي اغیزې به څه وي؟ So you asked before, you said, was the support of the IFRC to the Afghan Red Crescent Society sufficient? تاسې مخکې پوښتنه وکړه چې آیا د IFRC ملاتړ کافي و؟ په رښتیا زما له نظره هیڅ کله هم دا بسنه نه کوي او زما هدف دا دی چې تر هغه وخت چې موږ له افغانانو سره د هغوی د ژوند د بیرته رغولو لپاره مرسته نه وي کړې، تر هغه چې موږ د دوامداره سیستمونو د جوړښت لپاره مرسته نه وي کړې، تر هغه به موږ د نړیوالې ټولنې په توګه کافي کار نه وي کړی. Afghans to rebuild their lives after years and years of armed conflict. Then as an international community د سره صلیب او سرې میاشتې فدراسیون د ژوند ژغورونکو خدماتو لپاره هلې ځلې کوي او ځینې دغه فعالیتونه واقعاً د ژوند او مرګ ترمنځ وي. د مثال په توګه زموږ ملاتړ له هغو ماشومانو سره چې د زیږون له وخته د زړه له ناروغۍ سره مخ دي، په ځینو مواردو کې دا د ژوند او مرګ خبره ده. We do support with life-saving activities, and of course, really, some of these activities do come down to being very life-saving, like our support, for example, to موږ هره میاشت له همدې ناروغۍ 8 ماشومان له لاسه ورکوو. یوازې په 2024 کال کې د افغان سرې میاشتې ټولنې له لوري 15 میلیونه کسانو ته د لومړنۍ روغتیايي پاملرنې خدمتونه رسیدلي دي. When it comes to primary healthcare activities, the Afghan Red Crescent Society alone in 2024 reached 5 million people. خو که تاسې راته ووایاست چې آیا دا کافي دي؟ نه، موږ لا هم کافي منابع نه لرو چې د افغانانو ژوند بیرته ورغوو او یو سوکاله افغانستان جوړ کړو. The lives of Afghans and build a prosperous Afghanistan. Yeah, according to this situation, as you know, د روان وضعیت له مخې لکه څنګه چې تاسې هم پوهیږئ نړیوالې بشري مرستې د پرې کېدو په حال کې دي. په داسې حال کې چې زموږ کورنۍ او هغه کسان چې واقعاً دغو مرستو ته اړتیا لري تر ټولو ډېر اغېزمن کېږي. په تېرو 3 یا 4 میاشتو کې موږ ګورو چې روغتیايي خدمتونه او د مرستې پروګرامونه پرې کېږي. ستاسې له نظره د دغه مرستو کمښت به د افغان ټولنې پر وضعیت څه ډول منفي اغېزې ولري؟ Yeah, a decrease in budget is definitely worrying, I think, for all of us humanitarian actors on the ground. When you look at the UN هو د بودیجې کمښت یوه جدي اندېښنه ده زموږ لپاره. په عملي ډګر کې د بشردوستانه بنسټونو په توګه دا وضعیت خورا ناهیلې کوونکی دی. د ملګرو ملتونو د بشري غبرګون د تمویل غوښتنه هم ډیره کمه تمویل شوې ده. It
could be very much drastic. I think in the shorter term, we are seeing some health programs that are needing to sort of shut down, and programs that are around safe access to clean drinking water. د اقدام نه کولو پایله ډیره خطرناکه ده. که هغوی د خپلې غوښتنې د ملاتړ توان ونه لري نو دا به ډیره ناوړه پایله ولري. اوس مهال ځینې روغتیايي پروګرامونه او د پاکو اوبو پروژې د بندېدلو له ګواښ سره مخ دي. په واقعیت کې د افغانستان لپاره مرسته له مخکې هم کافي نه وه او اوس هم کمه شوې ده. خو موږ لا هم هڅه کوو چې دا وضعیت مدیریت کړو. مهم نړیوال شریکان لکه د امریکا متحده ایالات او اروپایي حکومتونه اړ دي چې خپلې بودیجې بیا وارزوي. دوی هم دلته په افغانستان کې زموږ مهم ملګري دي او موږ دا وضعیت له نږدې څارو. موږ هیله لرو چې د راتلونکي لپاره داسې لارې پیدا کړو چې دغه ملاتړ بیرته راوغواړو. خو لنډمهاله اندېښنې شته او موږ د بشرپالنې فعالین ژور اندېښمن یو. Restore the support that comes into Afghanistan, but of course for the sort of the short term we are worried as humanitarians. Yeah, thank you. Let's shift now to the migrant issues. مننه. اوس راځو د مهاجرت موضوع ته. افغانستان یو داسې هیواد دی چې اتوای ورځ تر بلې اړ کېږي چې هیواد پرېږدي او هره ورځ لسګونه حتی سلګونه کورنۍ له هیواده وځي. له بل پلوه ګاونډي هیوادونه دا خلک بیرته خپل هیواد ته شړي. ستاسې له نظره دا وضعیت څه معنا لري؟ آیا دا د کډوالۍ د قانون څخه سرغړونه ده، یو بشري بحران دی که سیاسي فشار؟ At the International Federation of the Red Cross and Red Crescent Society, we do have a strong migration policy, and we very much view it as a humanitarian issue. So د سره صلیب او سرې میاشتې ټولنو د نړیوال فدراسیون په توګه موږ د مهاجرت لپاره یو پیاوړې پالیسي لرو او موږ دا موضوع بشپړه بشري مساله بولو. زموږ موخه دا ده چې له هغو کسانو سره مرسته وکړو چې تګ په حالت کې دي او له هغوی سره مرسته وکړو چې د سرحدونو د تیریدلو پر حال د بې ځایه کېدلو له خطر سره مخ وي. So we do support, of course, where we can globally, and in the case in Afghanistan, we are providing consolidated support to the migrants that are currently crossing the Torkham border and coming into the Omari camp, which we were just there. موږ هر ځای چې وکړای شو ملاتړ چمتو کوو. په افغانستان کې موږ اوس له هغو کډوالو سره په همغږۍ مرسته کوو چې د تورخم له لارې افغانستان ته راځي او په عمري کمپ کې ځای پر ځای شوي دي چېرته چې زموږ استازو څو ورځې مخکې لیدنه هم وکړه. همداراز موږ د سپین بولدک له لارې هم راستنېدونکو ته خدمت کوو. سربېره پر دې ګڼ شمېر غیر رسمي سرحدي لارې هم شته چې تېر کال نږدې 840,000 مهاجر افغانستان ته راستانه شول چې زیاتره له ایران او ځینې له پاکستان څخه. موږ دغه مهال د افغان سرې میاشتې له عملیاتو ملاتړ وکړ او اوس هم دغه ملاتړ ته دوام ورکوو. The Afghan Red Crescent Society has set up, of course, temporary shelter. They've set up daily hot meals. They've set up primary health clinics and basic health care centers in the افغان سرې میاشتې طبعا موقتي سرپناه برابره کړي. ورځنی خواړه برابروي، د لومړنۍ روغتیا پاملرنې کلینیکونه او روغتیايي مرکزونه یې جوړ کړي دي. یوازې 2 روغتیايي مرکزونه چې همدا اوس فعال دي هر ورځ نږدې 200 ناروغان معاینه کوي. په داسې حال کې چې له عادي حالت سره سم د مرکزونه معمولا شاوخوا 50 ناروغانو ته خدمت کوي. دا په دې معنی ده چې اړتیاوې ډېرې لوړې شوې دي. موږ په خپلو هڅو ته دوام ورکړو ترڅو دا ترلاسه کړو چې راستنېدونکي د خوندیتوب، عزت او بشري درناوي له اصولو سره سم بیرته راستانه شي. اکثره هغه افغانان چې په پاکستان کې استوګن وو له ډېرو کلونو راهیسې هلته پاتې وو. ډېری یې د هغو له جګړو سره هم مهاله کډه شوي چې افغانستان کې جریان درلوده. پاکستان د دوی لپاره د یو کور بڼه غوره کړې وه. ډېر ماشومان هلته زیږېدلي او لوی شوي دي. اوس چې دغه ماشومان بیرته له پولې راځي موږ وینو چې هغوی سخت خفه، ګډوډ او تر رواني فشار لاندې دي. موږ ډېر ماشومان وینو چې خوارځواکي لري او روغتیايي حالت یې ښه نه دی. When you're seeing children crossing the border, they're coming in distraught, traumatized. We're seeing a lot of children who are malnourished and not in the best of conditions.
که موږ دا وضعیت له حقوقي نظره وګورو طبعا د مهاجرت مهم نړیوال قوانین شته او په ځانګړي ډول د بیرته نه شړلو قانون ډیر مهم دی چې د اصل د 1950 د کډوالو د کنوانسیون برخه ده. موږ طبعا دا مسله له نږدې څارو. که څه هم پاکستان 1950 د کډوالو د کنوانسیون غړی هیواد نه دی، خو بیا هم هغوی د نړیوالو عرفي بشردوستانه قوانینو له مخې یو ډول مکلفیت لري. Although Pakistan is not a signatory to the 1951 refugee conventions, they are more or less bound to customary international humanitarian laws. You mean it's یعنی دا د کډوالۍ د نړیوال قانون څخه سرغړونه ده؟ Well, it is not a direct violation because every sovereign country دا مستقیمه سرغړونه نه بلل کیږي ځکه هر خپلواک دولت د حق لري چې خلک بیرته واستوي. پاکستان خپل اقتصادي ستونزې لري. having the issues of their own economic challenges. But like this that they are just forced deportation. خو دا حالت داسې دی چې هغوی خلک په زور شړي. هغه افغانان چې تاسو وایي له لسیزو راهیسې هلته ژوند کوي. ځینې ماشومان هلته زیږېدلي او اوس 15 یا 40 کلن شوي دي، خو ترې هر څه اخیستل کیږي او بیرته افغانستان ته شړل کیږي. ستاسې له نظره آیا پاکستان باید دا ډول چلند وکړي که نه باید هغه افغان راستنېدونکو یا کډوالو ته یو لنډ یو اوږد مهال ورکړل شي څو هغوی د خپلې خوښې له مخې په ارامه توګه خپل هیواد ته ستانه شي؟ دا پروسه باید دا ډول وي که داوطلبانه بڼه ولري؟ I think it's never easy for a country to send back migrants or people who have been resettled in their countries for decades. زما له نظره هیڅکله دا اسانه نه وي چې یو هیواد د هغه خلک وشړي چې له ډیرو کلونو راهیسې هلته میشت وو. البته د دې کار د ترسره کولو لپاره سمې او ناسمې طریقې شته. Part of this is to ensure the safety. خو زموږ لپاره د IFRC په توګه تر ټولو مهمه موضوع ده چې دغه کسانو خوندیتوب او عزت وساتل شي چې له پولې تیریږي. موږ ګورو چې ښایي دا پروسه په مرحلو کې ترسره شي. یعنی لومړی به هغه افغانان واستول شي چې اسناد نه لري، بیا هغه کسان چې د ACC کارتونه، او وروسته به بله مرحله پیل شي. د حالت هیڅکله اسانه نه وي. They've showed that potentially first they'll be sending back Afghans who are undocumented, Afghans who had نظر د افغانستان لپاره دا وضعیت ډیر سخت دی ځکه چې یا د افغانان په داسې وخت کې راستنیږي چې لا د مخه هیواد د اوږدمهاله بشري بحران ښکار دی. نیمایي نفوس مرستو ته اړتیا لري. اقتصادي وضعیت خراب دی. موږ د IFRC او د افغان سري میاشتې ټولنې په مرسته هڅه کوو چې یوازې لنډمهاله مرستې برابرې نه کړو بلکې دا هم وڅېړو چې منځمهاله او اوږدمهاله حل لارې څه دي. موږ فکر کوو څه باید وکړو څو افغانان وکولی شي خپلواکه د کار خاوند او د خپلې کورنۍ روزونکي شي. دا زموږ راتلونکي فکرونه دي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. What do you think? ستاسې له نظره نړیوالو سازمانونو او حکومتونو د پاکستان لخوا د افغان کډوالو د جبري ایستلو په برخه کې خپل مسؤلیتونه پوره کړي دي؟ Last campaign or forced immigration from Pakistan? So I think the current authorities in Afghanistan, with the Ministry of Refugees and Repatriation and the different ministers, they've done a pretty good job in coordinating their efforts. I understand that there's زما له نظره د افغانستان اوسني چارواکي په ځانګړي ډول د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت د خپلو هڅو همغږي ښه کړې ده. زما د معلوماتو پر اساس 11 تر 12 پورې کمیټې جوړې شوې دي چې د راستنېدونکو افغانانو د وضعیت د سم مدیریت لپاره پر بیلابیلو برخو تمرکز لري. So different committees around, camp management, camps in Spinboldak and in the Umari camp. There's different committees that are looking at sort of health management. د سپینبولدک او عمري کمپ د مدیریت لپاره ځانګړې کمیټې شته. د روغتیايي مدیریت لپاره بیل ټیمونه کار کوي. زه باید ووایم چې چارواکي په دې برخه کې په خپل ټول وس هڅه کوي.
opportunities to give plot of land to Afghans who are returning so that they can go to their final sort of destinations or where ماته ویل شوي دي چې دوی منظما غونډې کوي او د حل لارو په لټه کې دي. همداراز دا هم ویل شوي دي چې دوی هڅه کوي راستنیدونکو ته د استوګنې لپاره ځمکې ورکړي څو هغوی وکولی شي خپلو اصلي ولایتونو ته ستانه شي. اوس چې موږ ګورو اکثره راستنیدونکي د کندوز، کندهار، مزار، پکتیکا او نور ولایتونو اوسیدونکي دي، یعنی له ټول افغانستان. نو اوسنیو چارواکو ځینې ښې نوښتګرې هڅې کړې دي، خو لکه څنګه چې تاسې هم یادونه وکړله د پراختیايي تمویل نشتون لا هم یوه جدي ستونزه ده. له همدې امله دا پوښتنه مهمه ده څنګه باید افغانان له لنډمهاله بشري مرستو او د کوچنیو پروژو بهر کړو او د یو واقعي رغنده ژوند خواته یې ولېږدوو. Again, you have the issue of, well, how do you actually rebuild? How do we take Afghans out of this place of humanitarian handouts and humanitarian patchwork and going into restoring their lives? As my last question. زما وروستۍ پوښتنه دا ده. تاسو وویل چې سرپناه، ماشومان، تعلیم، روغتیا او کارموندنه د راستنو شوو افغانانو لپاره تر ټولو عاجلې اړتیاوې دي. په دې برخه کې IFRC کوم اقدامات کړي دي او راتلونکي پلانونه مو څه دي؟ هو بېشکه موږ د افغان سرې میاشتې ټولنې د لومړنۍ روغتیایي پاملرنې له پروګرامونو څخه بشپړ ملاتړ کوو په ځانګړي ډول د روغتیا په برخه کې. د تورخم لارې تاسې وینئ چې د افغان سرې میاشتې ټولنه د لومړیو یا دویمو خیمو له ډلې څخه ده چې یونیسف ترڅنګ ځای پر ځای ده. دوی هلته دوامداره ډول د OPD خدمات وړاندې کوي، خلک واکسینوي او راستنیدونکو مهاجرینو معاینه هم کوي. دوی همداراز د رواني روغتیا او ټولنیز ملاتړ مشاورین لري چې له هغو کورنیو سره خبرې کوي چې له پاکستانه یې د ستونزو ډک سفر کړی دی، د هغوی درملنه کوي. موږ ډېر اندېښمن یو کله چې تورخم ته لاړو او هلته مو د سکیبیس ناروغۍ خپرېدل ولیدل. نو همدا اوس هغوی د سکیبیس ضد درملو سره مجهز دي ځکه چې د سرپناه شرایط مناسب نه دي. که څه هم موږ د افغان سرې میاشتې ټاکلې ځای ته 300 خیمې برابرې کړې دي، خو هرې خیمې ته 3 تر 4 کورنیو ځای ورکړل شوی دی چې دا په خپله د ګڼې ګوڼې ستونزه راولاړولی شي. موږ د سکیبیس له خپرېدلو سخت اندېښمن یو. هغوی د شري، ګوزڼ او نورو ناروغیو د چک کولو لپاره هم اقدامات کوي. د افغان سرې میاشتې ګرځنده روغتیایي ډلې شپه ورځ کار کوي. هغوی زموږ رښتینې اتلان دي، مشورې ورکوي، د ناروغانو نمونې اخلي، درمل ویشي او موږ هغوی ته مالي ملاتړ ورکوو څو دا فعالیتونه مخته یوسي. موږ همداراز د سره صلیب له نړیوالې ټولنې سره یو ځای د ګرمو خوړو د برابرولو ملاتړ هم کوو. که چېرته د بیرته راتګ پر مهال کورنۍ سره بیلې شوې وي، د کورنیو ترمنځ د اړیکو د بیا ټینګښت پروګرام هم تمویلوو. موږ بیا هم د سرپناه له برخې سره د لا زیات ملاتړ هیله لرو ځکه چې شته امکانات کافي نه دي. زموږ لپاره یوه لویه ستونزه چې موږ په تورخم کمپ کې ولیدله د پاکو اوبو نشتون و. دغه برخه ده چې موږ پرې کار کوو څو وکولی شو پاکې اوبه برابرې کړو. همداراز لکه مخکې مې چې وویل سرپناه بسنه نه کوي. موږ لا هم پلان لرو چې نورې خیمې برابرې کړو. موږ هڅه کوو چې د افغان سرې میاشتې رضاکارانو ته چې شپه ورځ هلته کار کوي مناسب لباس، بوټان او تجهیزات برابر کړو. په تورخم کې هوا ګرمه وه خو د لیدنې دویمه ورځ یو سخت باران وشو. د هوا وضعیت نامعلوم و او باران هم ورېده. یوازې په هغو 3 لنډو ورځو کې چې موږ هلته وو د هغه څه و چې ومو لیدل خو موږ خپلو مرستو ته تر اوسه دوام ورکوو. یوازې په هغو 3 لنډو ورځو کې چې موږ هلته وو د هغه څه و چې ومو لیدل خو موږ خپلو مرستو ته تر اوسه دوام ورکوو څو راستنیدونکي افغانان مرسته ترلاسه کړي. Patterns were a bit unpredictable, just the 3 short days that we were there in Torkham, but we'll continue supporting Afghans as much as we possibly can. اغلی هوما نادر ډیره مننه چې په بحث کې مو راسره برخه درلوده او خپل ارزښتناک نظرونه مو راسره شریک کړل. ډیر ښه راغلاست. مننه چې ماته مو د خبرو موقع راکړه. له لیدلو مو مننه.